بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره د کانسپټ اف پین ستاسو چې فورث یونټ ته کوم کانسپټ اف پین صحیح ده. چې پین څه ته وایي، پین باره کې موږ خبرې کوو. پین ټایپس به وایو، پین سورسز به وایو، د پین تیوریز به کې دي هغه به وایو، پین اسسمنټ به وایو، ډایګنوز به وایو، انټرونشنز به د پین لپاره وایو. نو دا ستاسو ابجیکټیوز دي. ابجیکټیوز وایي ځان له خپله وګورئ، کوم چې ستاسو د کریکولم ابجیکټیوز دي هماغه دي. ټیک ده. اول چې دی پین څه ته وایي، ډیفینیشن اف پین. موږ د دې میډیکل ډیفینیشن کوو چې یار تھرو نارملی خو موږ وایو چې یار پین دې ته وایي چې یار موږ په څه باندې هارټ کیږو هغې ته پین وایو. نو خو یو منټ زه دا کسان اډمیټ کړم. ټیک ده. نو پین څه ته وایي، میډیکل ډیفینیشن به سي a sensory experience that evoked by stimuli that injure or threaten to destroy tissues defined by every man as that which hurts. or a pain څه ته وایي چې کله ټیشو انجری راشي او ستا ریسپټرز چې دي، پین ریسپټرز چې دي هغه موږ مخکې ووایو د پین په فیزیولوژي کې ستا ریسپټرز چې دي هغه ایووک شي او ته هارټ کي مینس تا ته څه نقصان نه کي، تا ته مطلب هارټ فیلینګ تا ته وکړي، مینس چې تا هارټ کي، تا خوب کي، نو هغې ته به موږ څه وایو، هغې ته پین وایو. خو په دې کې مین خبره څه راغله چې threaten or destroy tissue. threaten or destroy tissue means چې ټیشو پکې ډسټرکشن راغلو. ټیک ده. پین ما همیشه د سره وجې راځي د ټیشو ډسټرکشن نه وجې راځي. صحیح ده. او دا سره دا یو سنسري ایکسپیرینس دی. بیا یو بل ډیفینیشن دا وګورئ چې د انټرنیشنل اسوسییشن فار د سټډي اف پین، یو اسوسییشن د سټډي اف پین لپاره چې هغو دا څنګه ډیفاین کړی دی چې an unpleasant sensory and emotional experience associated with actual or potential tissue damage. یو unpleasant mean ناخوشګوار دغه ستا سره راشي، ناخوشګواره فیلینګ ستا سره راشي، یو ایکسپیرینس سره راشي، په هغې کې بیا څه هغې کې به تاسو د څه سره به اسوسییټ دي، هغې سره تاسو ته څه راتلی چې یا خو به ټیشو انجري راغلي او یا پوټینشیل به وي چې ټیشو انجري به راځي، مینز یا به ریسک فار ټیشو انجري او یا به ټیشو انجري راغلي. ټیک ده. نو هغې دوران کې به تاسو څه فیل کوئ، پین به فیل کوئ. دا څه شو، دا جسٹ د پین ډیفینیشن شو. کلیر دی. بیا کنټینیو دی. it is considered the fifth vital sign. پین ته چې موږ fifth vital sign وایو. ولې ورته fifth vital sign وایو چې it is one of the human body defense mechanism that indicates the person is experiencing problem. ځکه موږ دې ته fifth وایو، fifth vital sign وایو ځکه چې موږ ته indicate کوي چې the person is having experiencing, if the person is having problem or the person is experiencing problem چې دی پیشنټ ته یا د کلاینټ ته یا تا ته په خپله باندې څه مسله راغلې ده. لکه فار ایگزامپل تاسو چې مرۍ خرابه شي، تروټ انفیکشن تاسو وشي، سور تروټ وشي، نو هغې کې تاسو څه فیل کوئ، پین فیل کوئ که نه لاړې چې فیل کوئ، لاړې چې تېروئ نو په هغه ټایم کې تاسو پین فیل کوئ. نو دا څه شو، دا تاسو ته پین وښوو چې یار دیر از سم پرابلم. تاسو چې پین وشي نو تاسو ته پته ولګي یار چې زما مرۍ کې څه چل دی، مرۍ مې خوږ ده، څه چل دی، نو تاسو ته د هغې نه پته ولګي چې انفیکشن دی. نو همیشه پین یاد ساتئ، د fifth vital sign کنسیډر کېږي او دی چې دی موږ ته ښایي چې body is experiencing some problem. ټیک ده. ها بیا مخکې ځو چې سورسز اف پین زموږ سره څه دي، چې پین د کم سورسز نه راځي. نو هغه 3 سورسز دي. صحیح ده. 3 سورسز به یاد ساتئ د ځان سره چې څوک درته ووایي یار چې د پین څه سورسز دي، نو 3 سورسز دي، دا به تاسو ته هر ټایم یاد دي. یو دی نوسیسپټیو pain that is usually transmitted after normal processing of noxious stimuli. کله چې یو ډینجرس stimuli راشي، یو stimulus څه ته وایي، مینس تا ته یو دغه راشي، څه نقصان راشي که نه. فار ایگزامپل ستا په لاس کې میخ لاړو یا غنه لاړه یا لاس وسوځېدو، د هغې سره به څه پین به کېږي. نو هر هغه دغه چې کله تا ته noxious stimuli څه ته وایي چې مینس تا څه شی خوږ کړي، هغې ته به noxious stimuli وایي. چې noxious stimuli راشي او تا خوب کی او هغې نه بعد تاسو ته پین کېږي، نو هغه به صحیح نوسیسپټیو پین وي، نوسیسپټیو سورس اف پین وي، د نوسیسپټیو نه به راځي. ټیک ده. بل به دا به تاسو په فنګر ټپس باندې یادوئ چې نوسیسپټیو، نیوروپیتیک اینډ سایکوجینیک. دا به یاد ساتئ. نیوروپیتیک پین به څه ته وایي، نیوروپیتیک سورس به کومې وي، results from injury or abnormal functioning of peripheral nerves or CNS. تاسو به اورېدلي شیاټیک پین چې کوم شیاټیک پین خلک وایي ملا کې رګ بند دی او په خپه یې دړي یا په خپه کې رګ بند دی او دړي، هغه صحیح هغه نیوروپیتیک پین دی. کم پین
چې د نیورال پرابلمز سره ریلیټډ دي. د نیورال پرابلم د وجې هغه پین ته موږ څه وایو؟ هغې ته موږ نیوروپیتیک پین وایو. د نیم نه ظاهره ده، د نیم نه کلیرلی ظاهره ده چې نیوروپیتیک. پیتی مین پرابلم یا النس او نیورو مینس نرس. نو چې په نرس کې کله پرابلم وي او هغې وجې پین کېږي نو هغې ته موږ څه وایو؟ نیوروپیتیک پین. ټیک ده. بل دی سایکوجینیک پین. سایکوجینیک پین هغه پین دی چې هغه اننون فزیکل کاز ته وجي. اننون فزیکل کاز مین تا ته به څه کاز نه معلوم پین دی. ځکه چې سایکوجینیک هر هغه پین دی چې میبي دا پین نه یم خو اکثر د خلکو په ذهن دا جوړ کړی چې بس ما باندې دردونه وي، ثابته ورځ به ما باندې دردونه وي. مین میبي چې د دې څه کاز نه وي خو هغه یو سایکي داسې جوړه شوي، هغه یو مایند کې داسې یو خبره جوړه کړي چې دا پین ماته د څه د وجې کېږي unknown کاز دي، د هغې کاز نه معلوم خو بس پین ورته کېږي. نو هغه به سي سایکوجینیک سورس آف پین دی. دا 3 سورسز دي آف پین: نارسیسپټیو، نیوروپیتیک اینڈ سایکوجینیک. 3 سورسز آف پین دي. ٹھیک ده. نمبر 1 سر جی. हाँ, narcissistic bani pona shwe. ठीक था. Narcissistic pain dito ikana pain that is usually transmitted after normal processing of noxious stimuli. Noxious stimuli se to means har haga she چې تا خوب کی وګیده څه ته دې ته noxious stimuli وي. لکه مطلب یو غنه راشي او زما په دې لاس کې لاړ شي، دا به دې ته به زه stimulus وي. یو باډي له stimulus ورکو کنه دې ته noxious stimuli وي. کم ډینجرس کم تا ته چې هارټ کې هغه سټیمولای ته به ناګجس سټیمولای وي. هغه غنی هغه میخي هغه ووري په اور باندې ستالاس وسوځي یا په سټکی ول ستالاس یا په سټکی باندې لاسو دا سره دا ټول سری ناګجس سټیمولای دي. دا ناګجس سټیمولای راغله ایکسټرنل فیکټر راغی او ایکسټرنلی چې ته هارټ شوی دا څه شو؟ دا نارسیسپټیو پین شو. نارسیسپټیو سورس اف پین شو. دا ټایپ اف پین نه دی راځي، دا سورس اف پین دی. نو نارسیسپټیو سورس اف پین شو. کلیر شو دا؟ یس سر. as compared to neuropathic ته چې ته وګورې neuropathic کې به صحیح ستا په نروس سیستم کې یو پرابلم وي یا خو به رګ بني مینز موږ چې وایو نرو بلاکیج دی. لکه ما تاسو ته اگزامپل درکړو شیاټیک پین چې شیاټیک پین کې صحیح هغې کې چې دی نو ډسک اکثر رالاندې شي او سپاینل کارډ سره چې دی نو نروز بند کړي، نو نروز بلاکیج وشي د هغې وجې نه چې دی بیا شیاټیک پین فیل کېږي. ټیک ده. نو دغه اگزامپل شو. او سایکوجینیک ما تاسو ته ووایي چې د هغې کاز نه معلوم. لکه د نارسیسپټیو موږ ته کاز معلوم شو که نه څه کاز دی چې ایکسټرنل سټیمولای راغله. د نیوروپیتیک موږ ته کاز معلوم شو چې څه چل دی په نروس سیستم کې پرابلم دی یا په برین کې تیلمس کې پرابلم دی یا چې دی نو په سپاینل کارډ کې پرابلم دی یا په پیریفرل نروس کې پرابلم دی. ټیک ده. دا نیوروپیتیک کاز شو. سایکوجینیک دې ته وایي چې هغې کاز نه معلوم، هغه پین ته به څه سایکوجینیک پین وایي. ټیک ده. اوس به موږ وایو ټایپس اف پین چې ټایپس اف پین څه دي. دا مو یاد ساتئ. اکیوټ پین دی، کرونیک پین دی، radiating pain ne, referred pain ne, interactable pain ne او phantom pain ne. دا pain types چې تاسو ته by name هم یادي او finger tips باندې ته یادي. تاسو ته به MCQ څنګه راځي؟ تاسو ته به ما یو MCQ درکړی په هغې کې به ما لیکلي چې یو داسې دا یو اگزامپل به مې درکړی چې یو کس ته دا پین دی. دا ټایپس به موږ اوس ډسکس کړو تاسو به په هغې بیا پوه شئ. یو کس دی هغه ته پین دی او هغې 8 months شو او لاندې یو ما آپشن ورکړی چې دا اکیوټ پین دی که کرونیک پین دی که ریلیټینګ پین دی که ریفرډ پین دی. ټیک ده. مخکې به زه تاسو سره ډسکس کوم چې نور MCQs تاسو ته څنګه راتلی شي په پیپر کې. ټیک ده. ښه اوس دې پین ټایپس ته ګورئ. ستاسو په کریکولم کې یو دی کمپیریزن اف اکیوټ پین اینډ کرونیک پین هم دی. ایٹ دی سیم ټایم اکیوټ پین او کرونیک پین مونږ ډسکس کوم نو ما کمپیریزن ورسره یو ځای راوستی دی وایي تاسو پرې ښه پوه شئ. ګوره اکیوټ پین څه دی؟ اکیوټ پین به هر هغه پین وي چې هغه مایلډ ټو سیویر وي. مینز هغه کم هم کیدی شي او زیات هم کیدی شي، کم هم کیدی شي او زیات هم کیدی شي. خو د 6 months پورې چې یو پین وي هغې ته مونږ څه وایو؟ اکیوټ پین. کرونیک پین به مونږ څه ته وایو؟ چې مایلډ ټو سیویر پین به دې کې هم وي، کم هم کیدی شي زیات هم کیدی شي. مایلډ مین کم، سیویر مین زیات. خو مور دین 6 months کم پین چې د شپږو میاشتو نه د 6 months نه سیوای هغې ته مونږ څه وایو؟ هغې ته مونږ کرونیک پین وایو. ټیک ده. اوس ګوره اکیوټ پین کې به صحیح زموږ سره سمپتیټیک ریسپانس وي، خو کرونیک پین کې به زموږ سره صحیح پیراسمپتیټیک ریسپانس وي. سمپتیټیک اینڈ پیراسمپتیټیک نروس سیستم مونږ الریډي ویلي دي او سمپتیټیک او پیراسمپتیټیک ریسپانسز هم مونږ هغه ویلي دي. سمپتیټیک ریسپانس هغه ریسپانس دی کوم چې په فایټ اینډ فلایټ موډ کې
فار ایگزامپل کله چې زلزله وشي تاسو ډایرکټ پاسې یو ځای بهر کړه هغه ټایم کې سي فایټ اینډ فلایټ موډ تاسو اکټیویټ تاسو کتلی هارت ریټ تاسو انکریزي ریسپیریټری ریټ تاسو انکریزي نو دا څه د فایټ اینډ فلایټ ریسپانس کې راغی ٹھیک ده پیراسمپتیټک سیستم به ولي په کرونیک پین کې کله چې پین د 6 months نه سی واټي ستا باډي چې دا هغه پین سره به اډیکشن سٹارټ کی addiction start ki no more your vitals will be disturbed sa vitals چې دي هغه بیا نه disturb کوي means ستا هغه heart rate او هغه چې دي هغه به بیا نه سیوا کېږي صحیح ده لکه تاسو ګورئ acute pain کې sympathetic response دی نو increase pulse rate دی increase respiratory rate دی elevated blood pressure دی او dilated pupils دا symptoms په acute pain کې کېدای شي ٹھیک ده په کرونیک پین کې بس کېږي دا پیراسمپتیټک ریسپانس به یې وکړي پای کې به وایټل ساینس نارمل ډرای وارم سکن به یې وکړي په پیپلز نارمل به یې اور ډایلیټډ ٹھیک ده دا د پیراسمپتیټک ریسپانس او سمپتیټک ریسپانس فرق شو په دې کې څه کوېسچن شته په کمپیریزن اف اکیوټ اینډ کرونیک پین کې سر جی دا پیراسمپتیټک لګو ہے او وایم وکړه یو منټ زه لږ د یوزیف صاحب ته میسج کوم ښه تاسو پیراسمپتیټک راته ووایئ که نه پیراسمپتیټک نروس سیستم کې بدای کنه چې ما تاسو ته وی په سمپتیټک نروس سیستم کې موږ سو نارملی زموږ چې پیراسمپتیټک نروس سیستم اکټیویټي او کله چې موږ باندې مطلب یا زلزله راشي یا چرته چا سره شرشري یا چرته منډه ونو هغه ټیم کې زموږ سمپتیټک نروس سیستم اکټیویټ کیږي نارملی پیراسمپتیټک نروس سیستم اکټیویټ کیږي ما تاسو ته سیپ او سیپ دا کولای چې په اکیوټ پین کې چې د سمپتیټک نروس سیستم تاسو اکټیویټي او په کرونیک پین کې چې د سمپتیټک نروس سیستم اکټیویشن ته ضرورت نه ده نشته تاسو به نارملی په پیراسمپتیټک نروس سیستم کې ولې به ځکه چې تاسو باډي به اډیکټ شي د پین سره به اډیکټ شي او هارت ریټ وغیرہ وایټل ساينس everything will be on the normal baseline ٹھیک ده بیا په پیراسمپتیټک نروس سیستم او سمپتیټک نروس سیستم جنرally ما تاسو ته وی چې جنرally صحیح سمپتیټک نروس سیستم هغه دی چې کله تاسو فایټ اینډ فلایټ ریسپانس دی کوي فایټ اینډ فلایټ وته ولې ما تاسو وی چې زلزله راشي تاسو زر زر منډي کوي دا سره د سمپتیټک نروس سیستم په هغه ټیم کې اکټیویټ کیږي نارملی چې دا یاد ساتي چې نارملی تاسو پیراسمپتیټک سیستم اکټیویټ دي ٹھیک ده کلیر دی دا کلیر شو یس سر بیا دې زموږ سره ریډیټینګ پین radiating pain څه ته وایي چې radiating pain is perceived at the source of pain and extend to nearby tissues pain چې دی کنه کله چې pain for example ما څه کړی pain related to MI پیژنې myocardial infarction څه ته وایي کله چې heart attack وشي heart attack چې موږ وایو هغه ته myocardial infarction هغه pain په یو پوینټ باندې پینی او بل ځای ته خوريږي لکه MI کې تاسو وګورئ هارت اٹیک چې تاسو شي هغه وایي څنګه تاسو یو هاسپټل ته چته لاړ شئ یا تاسو د چانه تاسو کوی او هارت اٹیک کنفرم کوی نو تاسو هغه تاسو چې یار زما په لیفت ساید باندې پین دی ان کیس په لیفت ساید باندې پین دی جست نو ضروری نه چې دا MI پین دی هارت اٹیک والا پین دی دا چې دا ریټروسټرنل چیست پین کې دی شي د سټمک د وجین کې دی شي اسی د مسل پین کې دی شي in case هغه چې ماته په لیفت ساید باندې پین دی او it is radiating to my left arm ته ریډیټ کیږي نو دا پین بسې دا به MI پین دا به د هارت اٹیک پین نو تاسو به هغه لپاره بیا ډایګنوزینګ کوئ ٹھیک ده هغه لپاره ټیسټونه وغیرہ کوئی چې هارت اٹیک خونه نه رښتا خونه نه ECG به کوئ ټیک ده نو ریډیټینګ پین مینز مقصد مې دا دی چې هغه پین چې هغه په یو ځای باندې او دا غځای نه هغه خوريږي هغه ته وایي ریډیټینګ پین ریډیشن څه ته وایي خورېدو ته وایي نو مینز هارت اٹیک پین کم ځای کې سورس کم ځای کې سورس کو دلته لري په هارت کې پین نه هارت کې پین نه it is radiating throughout your arm the arm means the go to the سرونو پورې هغه پین راځي نو چې یو پین په یو ځای باندې او هغه خوريږي بل ځای ته هغه ته وایي دا ریډیټینګ پین ٹھیک ده کلیر دی بیا د ریپارټ پین
Report pain means the pain is perceived in an area distant from its point of origin. Example basi retrosternal chest pain. Nama makim I think chita so class ki video che report pain ye to sorry the retrosternal chest pain means the video. Report pain دې ته وایي چې کله په یو ځای باندې پین وي او په هغه ځای کې پین نه فیل کېږي د هغه په ځای باندې په بل ځای کې پین فیل کېږي فار ایگزامپل ما تاسو ته جسټ ایگزامپل راکړم retrosternal chest pain. Retrosternal chest pain necessarily due to stomach but it is felt in the left side above the heart level. Pain the stomach ته وځي stomach کم ځای کې دی دلته لاندې دی که نه stomach خو دلته لاندې دی که نه خو پین تاسو ته کوم ځای فیل کېږي پین تاسو دلته په لیفټ سایډ باندې above the heart فیل کېږي means just like this ښکاري لکه دا چې heart attack والا پین وي خو ریډیشن به کېنهږي ریډیشن تھرو د عام به کېنهږي نو هر هغه پین چې هغه یې په یو ځای باندې پین وي خو هغه ځای کې نه فیل کېږي د هغه ځای په ځای باندې په بل ځای کې فیل کېږي نو هغې ته به موږ څه وایو هغې ته به ریپورټ پین وایو ریپورټ پین کې any question سر جی آیا دا شي کېدای شي لکه مثال په تور یو انسان څه سره خوښ شي څه شي کنه لکه مسوي سره مطلب یو ځای مو خوښ شو زړه کې متنه درد کی څنګه زړه کې مې درد کېږي نه خیر دا خو جست یو هغه سایکوجینیک پرابلم شو دا ماته ته ټایپ دغه کې وي سورسز کې وي دا سایکوجینیک شو مینز دا خو د کامن سنس خبره چې یو ځای ستا خوښ شو زړه کې دې چېرته درد کېږي دا خو مطلب دا نه یا خلک اکثر خبره کوي یاره وی په عشق کې لیونی و او په زړه کې مې درد دی نو مینز دا خبرې چې دي که نه دا جست هغه سایکوجینیک پرابلمز دي دا هغه سایکوجینیک دي دغه به نه کمپیر کوي سره ټیک ده خو هر هغه پین چې هغه په یو پوینټ باندې وي او فیل کېږي بل ځای کې هغې ته به retrosternal هغې ته به ریپورټ کوي ټیک ده کلیر دی ها پینټوم پین چې دی که نه پینټوم پین سم ایکسټینټس چې دی دې ته دا د سایکوجینیک پین یو ټایپ دی د هغې سایکوجینیک پین چې کوم موږ چې سایکوجینیک پین چې د مایند سره ریلیټ کوي پینټوم پین څه ته وایي اټ از ا پینفul sensation perceived in a missing body part څنګه به example وسه شي amputated leg amputated leg څه ته وایي for example amputated leg یا amputated hand amputation means چې کټي دي means خپتي کټ کې for example amputated leg د خپتي کټ کړل نو this is a feeling that is missing body part is still present for example یو پیشنټ راغی ډایبیټک فوټ والا پیشنټ دی ډایبیټک فوټ پیشنټ چې اکثر ډېر زیات ګینګرین شي ها ډایبیټک فوټ کې دای کنه ما تاسو ته وی چې یاره خپل لیګ دی هغه مکمل ګینګرین شوی دی ګینګرین چې هغې کې بیا اکثر امپوټیشن کېږي یا لیګ دی په هغې کې څه کینسرس سیلز دي او کینسر چې دی هغه په بره باندې راخورېږي نور باډي پارټس افیکټ کوي نو هغې لپاره بیا څه چل کوي امپوټیشن کوي مینز دا خپتې بیخي لرې کوي یا لاس چې سپاټ شي هغه بیخي لرې کوي نو چې دا خپتې لرې کوي که نه کله چې دا خپل لرې کوي پیشنټ اپریټ شي خپتې لرې کړه واپس چې راشي د اپریشن نه مخکې خو پین و که نه د اپریشن نه بعد چې کله راشي د سرجري نه بعد چې کله راشي پیشنټ او ملا شي نو هغه ته داسې فیل کېږي چې دا درد زما خپه کوي اصل کې په هغه پورې خو خپه نه که نه امپوټیشن شوی خو هغه ته دا فیل کېږي چې یاره دا زما د خپه کې پین دی نو دغې پین ته به څه وایي دې ته به پینټام پین وایي اټ اکرز مور فریکوینټلی ګوره د لاندې سټیټمنټ ته وګورئ اوس به درته کلیر شي اټ اکرز موسټ فریکوینټلی in clients who experienced pain before the removal of the body part په هر هغه کس کې کېږي frequently په هغه کس کې کېږي کم چې before the removal of body part چې دی پین ورته کېږي نو هغه به بیا وروسته هم فیل کوي چې یار زما هغه ځای لا اوس هم درد کوي په دې باندې پوه شوې د سایکوجینیک پین سره ریلیټډ دی ما تاسو ته ووایي یو کس نه فار ایگزامپل لیګ امپوټیشن وشو یو کس په خپه باندې درد و د هر څه وجې کې و خو د هغه امپوټیشن پکار و چې امپوټیشن نه مخکې د هغه په خپه باندې درد و فار ایگزامپل د خپې په دې ګوتو باندې درد و د خپې په دې ګوتو باندې درد و او د هغه نه هغه لیګ چې دی هغه امپوټیټ و نو چې هغه واپس هم واپس راوځي د سرجري نه راشي د هغه نه به هغه لیګ چې دی هغه ریموو شوی خو هغه ته به سټیل فیل کېږي چې زما په فوټ باندې بیا هم درد دی بیا هم هغه پین به ورته فیل کېږي نو هغه پین ته موږ څه وایو پینټم پین به وایو د دې کې څه کوېسچن څه کوېسچن نو سر Both clear. عرفان مکې آنلاین شوی دی که نه عرفان آنلاین شوی دی بیمار دی نو دا خو کم داسې کاله چې ته راتللی چې نه راتلو
ها میسج کړی وای اسمان مې دا وایي سر ته وی چې بیمار دی. صحیح. اوس چې دی اوس زموږ سره فیزیولوژي اف پین دی، دا ډېر زیات امپورټنټ سلایډ دی دا دوه، او دې دوه سلایډز ته چې دی تاسو لازم چې دی هغه غوږ کېږدئ. ټیک ده، چې په دې باندې ځان پوه کړئ. فیزیولوژي اف پین دی چې پین چې دی په باډي کې څنګه پروډیوس کېږي، تاسو ته پین څنګه فیل کېږي، پین نه تاسو څنګه خبرېږئ چې آی ایم هیوینګ پین. فیزیولوژي اف پین کې موږ اوس دا وایو چې سورس په یو اول پین لپاره خو سورس پکار دی که نه، دوی سورسز چې موږ وایو ناسیسپټیو وي یا چې سایکوجینیک موږ وایو یا نیوروپیتیک وي، څه نه څه سورس وایي که نه. سورس به څه وي؟ تاسو باډي ته فار ایگزامپل لاس دی، لاس ته یو میخ ورننوت کړو، یو غڼه ورننوت کړو، یو سټیمولس میلاو شو، یا په اور باندې لاس ولګېد، اور هم درد کوي که نه، یو سټیمولس میلاو شو. سټیمولس میلاو شو، دا سټیمولس څنګه میلاویږي؟ سټیمولس خو ستا باډي فیل کو. د پین لپاره دا یاد ساتئ ریسپټرز دي، هغې ته نوسیسپټرز وایي. نوسیسپټرز دا ما هایلایټ کړو، دا څه دي؟ دا پین ریسپټرز دي، دې ته وایي نوسیسپټرز. نو پین ریسپټرز اکټیویټ شي. پین ریسپټرز به څنګه اکټیویټ کېږي؟ په باډي کې چې دی کیمیکل میډیټرز دي. کیمیکل میډیټرز کار څه دی؟ هغه څه دی؟ سیروټونین دي، هسټامین دي، بریډیکاینینز دي، پروسټاګلینډینز دي اینڈ سبسټانس پی ورته وایي. دا ټول چې دی دا کیمیکل میډیټرز دي. چې کله هم سټیمولس میلاو شي په باډي کې څه چلو شي؟ کیمیکل میډیټرز پروډیوس شي. چې کیمیکل میډیټرز پروډیوس شي، دا کیمیکل میډیټرز د نوسیسپټرز باندې افیکټ وکړي، او دا نوسیسپټرز چې دي دا پرووک کړي، دا اکټیویټ کړي. نوسیسپټرز دې اکټیویټ کړي، دا نوسیسپټرز څه شي؟ دا امپلس ویسي لاړ شي سپاینل کارډ ته، او تھرو سپاینل کارډ بیا لاړ شي برین ته. برین کې د پین لپاره کوم دی سینټر دی؟ دا یاد ساتئ، د پین آئیډنټیفیکیشن سینټر کوم ځای دی په برین کې؟ تیلمس. تیلمس چې دی د برین کمپارټ چې دی تیلمس، هغه پین آئیډنټیفای کی. او برین چې دی نو activity becomes an experience of pain. او برین دا آئیډنټیفای کی تا چې I am having pain. بیا وایي سټیمولس میلاو شو، لاس کې غنه لاړه فار ایگزامپل، چې څنګه دا سټیمولس میلاو شو ډایرکټ په چې دی ستا د سکین سره په خوا کې کیمیکل میډیټرز ریلیز شي. هغه کیمیکل میډیټرز څه کېدای شي؟ ضروري نه ده چې دا ټول دې په یو ځای، خو په دې کې کېدای شي چې سیروټونین، هسټامین، بریډیکاینینز او پروسټاګلینډینز دا پکې امپورټنټ دي. فار ایگزامپل دا ریلیز شو، دا کیمیکل میډیټرز به په څه باندې افیکټ وکړي؟ په نوسیسپټرز باندې، کوم چې پین ریسپټرز دي. نوسیسپټرز دې کیمیکل میډیټرز اکټیویټ کړو، دا نوسیسپټرز به لاړ شي سپاینل کارډ ته، سپاینل کارډ نه به لاړ شي برین کې تیلمس. نو تیلمس به آئیډنټیفیکیشن وکړي چې د پرسن از هیوینګ پین. څوک پرې پوه نه شو؟ څوک پرې پوه نه شو په دې فیزیولوژي باندې؟ सर दा हाइपोथैलेमस थे कि सिर्फ थैलेमस थे? دا تیلمس دی، صرف تیلمس دی. ښه ګوره دې اګین دې بل اگزامپل ته وګورئ، په دې باندې مو څه پوه شئ. دا ایرو چې زړه کوم د ایرو تاسو ته ښکاري؟ جی سر ښکاري. ښه ښکاري، ټیک شو، صحیح ده. دا ګوره دلته وګورئ ټیشو انجری شوې ده یا اسټیولایسس شوي دي، په هغې کې هم پین کېږي. کله چې دغه والا پیشنټ دي که نه ارترایټس والا، نو هغې کې اسټیولایسس چې کېږي اولډ ایج کې بون بریک ډاون چې کېږي د هغې سره هم پین کېږي، او کینسرس سیلز چې دي د هغې سره هم پین کېږي، یا انفلامیټري سیلز چې کله راشي هغې سره هم پین کېږي. ټیک شوه، دا سورسز شو. ګوره فار ایگزامپل دې ته اوس وګورئ دلته څه چل شوی دی؟ ټیشو انجري شوی دی. چې ټیشو انجري وشوه نو دلته څه اکټیویټ شو؟ بریډیکاینینز اکټیویټ شو، پروسټاګلینډینز، نرګوفیکټر، سیروټونین، اي ټي پي او پروټانز. دا څه دي؟ دا ریسپټر، دا کیمیکل میډیټرز دي. دا کیمیکل میډیټرز چې دي دا سیکریټ شو، دا دلته اکټیویټ شو، مینز دا پروډوس شو. نو چې کله دا کیمیکل میډیټرز ریلیز شو، دا راغلو په نوسیسپټرز باندې خپل افیکټ وکړو. نوسیسپټرز باندې افیکټ وکړو، نوسیسپټرز یې اکټیویټ کړل. چې نوسیسپټرز یې اکټیویټ کړل، دا راغلو دی خوا ګورئ، ګورئ سنسري نروز دي، راغلو ډارسل ګینګلیان ته رالو، بیا چې دی راغلو سپاینل کارډ. چې سپاینل کارډ ته رالو، د سپاینل کارډ نه رالو برین ته، برین کې
Thalamus. Thalamus should identify to this person is having pain. After that, she pain brain she about the effect working. Means the sip of the physiology pakarwa, the stab brain she pain pakam pathway bane she identify. Clear there? Any question? Any question, please? Any question? Clear there? جی تلمس نه بعد تلمس نه بعد چې کوم دی بیا تاسو ما تاسو وې تلمس تاسو د پین فزیولوژي د دې پوری دا چې تلمس آئیډینټیفای کړ چې دا پین دی بس دا د پین فزیولوژي after that brain بخپل افیکټ ورکړي او واپس په تھرو this pathway راځي او تاسو به بیا وایي چې تاسو سره ریفلیکس اکشن وکړ دی تاسو سه اکشن وکړ دی او بس تا کګنیټیو لیول برین چې دی هغه بیا خپل پارټس یې هغه به آئیډینټیفای کوي چې مال لاس له بینډیج وکړ دی مال دا وکړ دی مال دا وکړ دی مال دا غنه راويسته وکړ دی مال دا لاس راخودل وکړ دی دا چې دا بیا روسته خبرې دي او تا فزیولوژي د دې پوری دا چې تاسو چې یو لاس کې دی غنه لاړه یا ور باندې د لاس ولګیدو یا چې د لاس په سټکی وو دا په کم پاتوي باندې راغله تا چې د ټیشو انجری وشو فار ایگزامپل تا چې سټکی لاس راوچو او ټیشو انجری وشو کنه ټیشو انجری وشو د کیمیکل میډیټرز چې دا سکریټ شو کم یو بریډیکاینین پروستاګلینډین ای ټی پی پروټان او دا هیستامین دا ټول سکریټ شو دا چې راغلي دی په سبانه پین ریسپټرز کم دي ناسیسپټرز دي په ناسیسپټرز باندې افیکټ کو ناسیسپټرز دي دغه راوړو پین امپلس راوړو امپلس دی امپلس مين دا میسج راوړو کنه دا میسج راوړو سپاینل کارډ نه لاړو برین ته تنه مس آئیډینټیفای کو چې بس the person is having pain چې بس ماته پین کیږي ماته درد شو نو دا په ملي سیکنډز هغه خبره یي مینز سیکنډ نه په ډیر کمه کې خبرې مینز آئیډینټیفای کیږي پاتوي دا ٹھیک ده برین چې دا خبره آئیډینټیفای کا چې مینز the person is having pain نو زموږه فزیولوژي دا ځای کوي کلیر ده یس سر اوکے نور کنټینیو کوم پین تھیوریز دي دا بیا لګ زموږ سره لګ کمپلیکیټډ دي کنټینیو کوم کا بس ده کلاس ټایم زموږ 5 منټ پاتې دي بس سر صحیح ده کلاس ټایم 5 منټ پاتې دي که څه کوېسچن نو تاسو کولای شئ پلیز ورال کوم لیکچر چې ټول کې که څه کوېسچن نو دا یاد ساتي دا پین چپټر ډیر زیات امپورټنت دی لکه ما چې تاسو څنګه دا ټایپس اف پین درکړي دي کنه دا پین ټایپس ما درکړي دي په دې کې زه تاسو ته دا ام سی کیوز راوستې شم چې فار ایگزامپل یو پیشنټ دی یو اولډ ایج پیشنټ دی اگر هغه ایمرجنسي ته راغی تر ایمرجنسي راغی او هغه په آی سی یو کې اډمټ کو په کارډیالوجي یونټ کې اډمټ کو او هغه ته چې پین کیږي په لیفټ سایډ باندې او د پین از ریډیټینګ او پین چې پین از سپریډینګ مینز زه په ټایم کې ریډیټینګ نه یوز کوم سپریډینګ زه یوز کوم چې پین سپریډ کیږي کم ځای ته هند چې لیفټ هند چې هغه سپریډ کیږي نو دا کم ټایپ اف پین دی نو بیا وسره ما آپشنز ورکړي هغه آپشنز کې تاسو بیا سلیکټ کوئ